سلامونه ملګرو په یو نوې ویډیو کې څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا د سلو اینڈ ریورب ډېر د پښتو کې نن سبا ډېر مخکې روان دي. دا پښتو سلو اینڈ ریورب انډیا والا داسې مخکې پارسي والا سانګ داسې نور سانګ ریمیکس سانګ دا خو ډېر وخت نه دي خو اوس پکې د پښتو والا راوتي دي او ډېر په تیزو سره روان دي. نو تاسو هم غواړئ تاسو هم خپله غانې جوړولی شئ ډېره په اسانه طریقه باندې. انشاءالله تاسو ته به زه نن ښیم چې سلو اینډ ریورب سانګ به څنګه جوړیږي. ډېره اسانه طریقه ده. په کاین ماسټر کې به صرف دوه آپشن دي اپلای کول دي په دې باندې بس غانه تیاره ده صرف تصویر ورسره لګول دي باقي تاسو ورسره موشن دي چل خو به تاسو ته درځي. دا اسانه طریقه ده ځای چې زه ویډیو طرف له نو ټولو نه مخکې به تاسو چې اوس یوټیوب دپاره جوړوئ نو 16.9 به وهئ چې د ټیک ټاک دپاره جوړوئ داسې بیل بیل دغه دپاره ټیک ټاک دپاره جوړوئ 3.4 وهئ او دا 9.16 هم د ټیک ټاک دپاره چلی. نو تاسو به زه 3.4 کې جوړوم دا ویډیو. نو چې کله ما دا باندې کلیک کو نیکسټ باندې مې سلیکټ کو نو چې کله تاسو کاین ماسټر کې خپل فایل ته راشئ او کم تصویر سره تاسو غانه جوړول غواړئ هغه تصویر به سلیکټ کړئ. نو زه دې تصویر سره ساوند جوړول غواړم ما دا سلیکټ کله چې ما دا سلیکټ کړو نو دا زه لږ اوږدوم او دې له زه لږ ایډیټ ورکوم دې تصویر ته چې خامخا مزېدار ښکاري. نو دلته به تاسو میډیا ته راشئ لاندې به تاسو راشئ تاسو به دلته کې زه ورسره دا لګول غواړم ګرین افیکټ. کله چې ما دا سلیکټ کړو دا به تاسو سکرین باندې برابر کړئ تاسو دا برابر کړئ لاندې به راشئ بلینډینګ به کوئ سکرین به کوئ هغې سره فټ شو تاسو ته به دغه شانتې دا ښکاره شي. دې سره تاسو اوس لیکئ سلو اینډ ریورب. نو دې دپاره به تاسو ټیکسټ سلیکټ کړئ هلته به ولیکئ Slowed+Reverb ولیکئ پلس ریورب ما ولیکلو. دې له به اوس یو فونټس ورکوئ فونټس دپاره تاسو دا کلیک کړئ لاټین 1 نمبر به دې ته ورکوئ ځکه چې هر یو سلو ریورب په دې B1 باندې چې تاسو به دا B1 دې باندې سلیکټ کړئ بیا به کراس کنشن ووایي به داسې دې سره هم برابر کړئ. دا کله چې دا دې سره برابر کړئ تاسو به دا حال پاکې کړئ معمولي د سکرین سره به برابر کړئ داسې چې دا معمولي غونډه کې تور ښکاري داسې به پرېږدئ. نو سره رایټینګ دی چې څنګه غانه وایي ورسره لیکلی کېږي. نو هغې دپاره مو تاسو داسې چلو کړئ چې میډیا براوز ټایټل له به راشئ سوري دلته به ورسره خپل دغه لیکئ چې غانه څنګه ویلې کېږي هغه به تاسو لیکئ. نو دا لیکم ورسره ګناهګار اوس به دا غانه ډېره چلي سوري ګناهګار شو ما تاسو به دا ټاکي نشانه مګر دې سره مزیدار ښکاري. بیا لاندې به داسې راشي ټولو له زه لیکلی نه شم په دې وجه چې ټایم خرابوي ډېر زیات لږ بیا معمولي غونته وډوکې کوي او دې له به دا بیک ګراؤنډ کلر دا ماته هم ورکوئ مزه به ورسره وکړي. نو دا ماته ما ورکړه داسې دا هم دی دا چې بیا اوس د ټولو نه مین خبره چې دا ویډیو چالو کړی کم څه دپاره ده نو هغه به ورته سلو اینډ ریورب دپاره چې موږ به څنګه یو غانه سلو اینډ ریورب کوو. تاسو چې کومه غانه سلو اینډ ریورب کوئ نو هغه اډیو به وایي او کومه غانه چې تاسو سلو اینډ ریورب کوئ هغه به سلیکټ کړئ. زه البم ته رالم زه مثال په طور پر چې هر یو غانه دا غانه سلو اینډ ریورب دې باندې ما کلیک کړو کله چې ما دا کلیک کړو نو تاسو دې باندې سلیکټ تاسو له به دا نشان نه شي دا لومړنی دا ریورب پروت دی ریورب. نو سلو اینډ ریورب ډېر قسمونه باندې چلي څوک ایکو کې کوي او څوک سپرینګ ریورب کې کوي تاسو دواړه کې استعمالولی شئ. نو اول والا موږ ریورب ورکوو بیا والا سلوډ هم ورکوو. نو دا زه به ته سپرینګ ریورب ورکوئ ایکو دواړه کولی شئ یو بل د پاسه مزیدار دي. نو زه والا سپرینګ ریورب ورکوم بیا ما داسې اوکې کړو. نو چې کله بیا تاسو دا چالو کوئ نو دا به سلوډ اینډ ریورب چې ریورب ولګي سلوډ ورسره اټومیټیک هم ولګي. نو هغې نه پس په ویډیو تاسو خپله برابر کوئ هر چیز به ته برابر کوئ ټیک ټاک دپاره چې هر چیز دپاره کوئ برابر به کوئ. ما دا ویډیو برابر کړه داسې برابر کړئ بس
سیو به کوي.